أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المرء مع من أحب أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوا معردا من بعدي فمن أحبهم فبحبي ومن أبغضهم فببغضي خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاق النبيين في خلق وفي خلق فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم كلهم من رسول الله ملتمس كلهم من رسول الله ملتمس غرقا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم يا رب سلم وسلم دائما أبدا يا رب سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام على خير الأنام وسيدي سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير النذير الهاشمي المكرم بشير النذير الهاشمي المكرم عتوف رحيم من يسمى بأحمد ولكل نبي في الأنام فضيلة ولكل نبي في الأنام فضيلة
وجملتها مجموعة لمحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بالاحترام علماء كرام وطلباء كرام او زماي بتمندو مشرانو كشرانو، يو قال بعد بيا الله تعالى مرباني وكرا چزمو استاسو ملاقات دي جناب حضرت مهتمم سيب دامت بركاتهم پا جماعت کی دا سیرت النبی پا جلسہ کی بیوشو. محترمہ دیزانو، منمخ کی مولانا سیف اللہ سے ساسمخ کی ددین او دا وقت مناسب درخ بیانو کو ذہن دا کوشش کوم چی ساس اولان دے دا درمیاشت متعلق چه دا میاشت نام عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا او دا سیرت پا نام بان دا جلسہ جوڑا شوی دا دا آقا نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لغن تحالات زندگی دا صحاب اکرام زندگی ستا سمخ کی لغن تا تیم کی بیان کم لیکن رب العالمین سفضل او عنایت هم غاری چه مانا یا زماد نور محترم رونا دا دین خدمات علی چانا مدرسہ کے لی چانا پجمات کے لی چانا گوے کے دا سیرت پجلسو کے لی ہر جو انسان اللہ تعالی دین کار چلی ادھے پدے خوشحالشی او تاسم پدے خوشحالشی چه دا دین جلسہ کے ناسے لوٹونو جلسہ ندا سرکاری جلسہ ندا سبل سمساد جلسن دا صرف و صرف دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سیرت جلسن دا دے پدے جلسن دے خوشحال شئی اور دے دے اتمنان راولی چیا اللہ دے چپا کم پیغمبر بانے مینم کم پیغمبر چماتا اللہ را لے گلے دے اور داغ پیغمبر سیرت اور داغ پیغمبر حالات زندگی ورم دے پدے اخفل ناس سنن دے خوشحال شئی. محترم عزیزانو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی دا تمام انبیاؤنا رسول علیہ گلے دی اور دا نور پا لحاظ مولانا اشرف علی صاحب تانویلی کلی دی چھ فرل ذرک آلمہ کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور مولانا اشرف علی صاحب لکلی دی چھ داد آدم علیہ السلام نا فرل ذرک آلمہ کے پیدا ہو بیا ہاگا نور دا عبداللہ صاحب نمخ کے مخ کے داغا آدم علیہ السلام تا او آغا نور پا اسلاب طاہرہ و کراروانو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار مبارک تراغی بیا داغی نپس دا نور بھی بگیڑے جی شو او دا دو میاشت شو نو عبداللہ سے وفات شو پلار وفات شو دا غیر پس اللہ تبارک و تعالی مکم عظمہ کی پیدا کر پا کم کور کی چی پیدا دے اگا کور دے گناہگار سر گلی دلے دے پا کم کور کی چی سروری کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شوی دے دا غیر کور تا ما شما کری دا اگل تم یو سات جلل اندی چی یا اللہ دا غیر کور دے چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام دنیا نا بہتر پیغمبر خاتم النبین خدا پا دیزمک بانے پیدا دے یا اللہ سونا مبارک ازمک دا سمر مبارک کور دے چی دا سرور کونین پیداش پا دیزمک بانے شوی دے ازمک زوین چی ازمک دا اللہ تعالی پا دربار کری رہ عزت مند دا چاہ دا وجینا
د سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د وجه اول پیغمبر چې څوک کې پیدا شو مکه معظمه کې صلیح کالونه بعد الله تبارک و تعالی غته پیغمبری ورکی دلته یو ټکی به اورئ خلق وټونو ته ولاړ دی د قوم د خدمت دپاره منډې وی کاغذونه چاپ کړي دي خپل شکل او فوټي پکې ورکړې دي چې زه ګلدین یم یا مامدین یم یا شیرګل یم او یا محمد ګل یم او مال اوټ راکړي ما ته لږ ګونته ګورئ رسول الله صلى الله عليه وسلم تا خدای پاک اله پیغمبری ورکړي چې څلوېښتو کالو ته برابر شو نن پاکستان کې هغه خلک وټونو ته ولاړ دي چې اکثر نابالغه دي څلوېښتو کال ته رسېدلې نه دي وروره د قوم مشري کوي د قوم مشري به هغه څوک کوي محترم عزیزه چې څلوېښتو کالو ته ورسېد د دواړو جانو سردار فرمایي د دا عقل کامل شي او چې کله عقل کامل شو نو دې به د قوم صحیح رهنمایي کوي نو محترم عزیزه ذهن که د پنځه کاله او که د دېرشو کاله نن د سیرت جلسه کې دا واوره چې مشري به څنګه کې او دې پیغمبر مشري څنګه کړې ده پیغمبرانو د قوم مشري څنګه کړې ده ابوبکر څنګه کړې ده عمر څنګه کړې ده عثماني وینوری څنګه کړې ده حیدر کرار حضرت علی څنګه کړې ده امام حسین څنګه کړې ده عمر بن عبدالعزیز څنګه کړې ده د هغې نه وروسته بادشاهانو اسلامي څنګه زندګي تېره کړې ده تاریخ به ګوره پام کوه چې د یو لک ته ونه ګوره ته غونته جون تېر نه کوې دوکباز غونته د دوکباز غونته جون تېر نه کوې ملک د دوکباز دی مشران یې دوکباز دي دی دروغجن دی وزیران یې دروغجن دي نو پام کوه اوسا ظلمو چې دا کم د تیس تاریخ د وټونو دپاره میدان ته راوتي سیرت جلسه واورئ او بیا به هغه عمل میدان ته وړاندې کوئ پلان دې مونه کو والله العظیم چې د دې قوم به لاس وي او ستاسو په ګرېوان یې د الله دربار ته به م راکاږي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې خدای پیغمبری ورکوي هله پیغمبری ورکوي چې څلوېښتو کالو شو او هر پیغمبر په خپل مقام کې هغه هوښیار و لیکن په دې ټولو پیغمبرانو کې هوښیار سرور کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی بلکې او شعر فرمایي جمله دا نایان همین گفتا همین جمله دا نایان همین گفتا همین هفت دانا رحمت للعالمین د دنیا ټول دانشور قوم د دنیا ټولو خیاران د آواز کوي چې په خدای قسم که د سرور کونین غونته دنیا کې بل خیار شته دی خیار دی دله خدای عقل ورکړی دی دله خدای پوهه ورکړې ده نو مسلمانانو چې د ټولو دنیا خلک د پیغمبر په هوښیارتیا باندې راجمع دي اوس د هغه د هوښیارتیا د هغه مشن د هغه منصوبه د هغه کردار د هغه افعال زده کوي او بیا میدان ته وځې انشاءالله کامیاب به یې او که د حضور کردار پکې نه وي د ابوبکر او د عمر کردار پکې نه وي د عثمان او د علي کردار پکې نه وي د عمر بن عبدالعزیز کردار پکې نه وي نو وروره ځان مه مشرکوه غرق او تباه نه شي قوم به دم د قوم به ملامت یې د خدای به ملامت یې او د پیغمبرانو به ملامت یې نو خدای پاک دې مسلمانان ملامت کوي نه امین در اخلاص وایي څلوېښت کاله پس چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پیغمبري ملاو شوه او د غارې حرا نه راغی نو یو یو دوه تن مسلمانېږه اسلام راوړه لیکن په ټولو کې لومبني ایمان هغه ابوبکر صدیق راوړی دی په ټولو بیبیانو کې لومبني ایمان بیبي خدیجې راوړی دی په ټولو هلکانو کې لومبني ایمان حضرت علی کرم الوجو راوړی دی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم لګیا دی مکه معظمه کې تبلیغ کوي او لومبنۍ تبلیغ یې ده چې قولو لا اله الا الله تفلحو اے اهل مکه یو خدای نه امداد وغواړئ د یو خدای تابعدار شئ یو خدای ته سر په سجده شئ د یو خدای نه امداد غواړئ
ددی خدای پاک تابعدار بندگان جوړ شي. رسول الله صلى الله عليه وسلم مقام عظمه کې توحید په مسله باندې ديار لسکاله تیر کړی. هغې وجه دا وه چې اهل مکه مشرکان یو خدای عبادت یې نه کو، بلکې ځان له جدا جدا خدای نیولی و. د مازدیګر د عبادت جدا خدای، د سر د عبادت جدا خدای، د زوی جدا خدای، د پلار جدا خدای، هر یو ځان ځانله جدا جدا خدای نیولی و. ابوذر غفاري رضی الله عنه فرمایي، امام یو ځل د خپل خدای په اوږه کې داسې خدای په اوږه که دومره کم عقل هغه وخت کې د جهالت زمانه وه چې په اوږه کې بار ته لاړ، چې بار ته کېناست زړه کې سوچ وکړه چې خدای درته ولاړ یې ته او د اسماتي کې راشه، خدای چې ته ځان د پنه ودروه او د اسماتي وکړه، خدای په پوله ودرو. ابوذر غفاري وطنه لاړ چې دا راپاسې چې وکتل د خدای سپینې لمدې دي، وختي لمدې دي، په سر یې اوبه راماتې دي. لاندې بر اسمان ته ګوري چې خدای باران هم نشته، یا الله ورځ هم نشته، زما دا خدای په سلیم شو. وایي چې کتل یې ګیدړ خوچته یې میتیاده کړي چې ای ځواني مرګه خدایا، چې ته ګیدړ ته قشې نشې ویلی، ګیدړ ته ځان نشې بچ کولی، ته خو خدای نه یې. اوچت یې کړو د پولې دې من لې راپرېښودو او رسول الله ته راغې، ایمان یې وړو، اسلام یې وړو. محترم عزیزه، دومره جهالت په دنیا کې و، نن هغه جهالت پاکستان ته هم راغې. خیم درته سوشلسټ کمیونزم خدای نه منکرین باغیان پیدا شو، اعوذ بالله، وی خدای نشته، خدای ما ته ثابت که خدای کم دی. دا د افغانستان مجاهدین، دا د افغانستان مهاجرین چې نن ستا په ملک ډېره دي، دا د سوشلسټ د لاسه، دا د کمیونزم د لاسه، اعوذ بالله، وی خدای نشته. هغه سلسله پاکستان ته هم راغلې ده، دې طرف ته هم لږ شته، سوابیا طرف ته هم شته، چته غلي غلي شته، او دا پرچار کوي چې اعوذ بالله خدای نشته. محترم عزیزانو، تاسو به د خیرت جلسې نه دا خبرې زده کوئ چې د خدای وجود به څنګه ثابت دی، خدای کوم ځای کې دی، خدای به مونږ کله وینو. دا به ثابت دی قوم ته، که ثابت هم نه کړه، ایمان دې نقصاني دی. د خدای په وجود دلالې زده کوي، پیغمبر پر رسالت باندې ځان پوهی کوي. دا د مولانا ادریس صاحب او د محتمم صاحب او د طالبانو په ځان باندې لوی فضل وګورئ چې تاسو له مقدر کوي، تاسو راجمع کوي، او تاسو ته علما راغواړي چې تاسو په دین باندې او په اسلام باندې خبر شئ. اگر چې دی جمعه کې لګیا دي، محتمم صاحب دي او شیخ الحدیث هم مدرسین مدرسه کې لګیا دي، لیکن تاسو خو مدرسې ته نه دی، مدرسې ته خو دا طالبان مالبان رواني، تاسو خو په بل لین روان یې. نو ګوره دوی درته دا یو مزیدار مرحله جوړه کړه چې راشراوي غواړه چې دین بیان شي. دا نن شپه دا د سیرت جلسه دا الله تبارک و تعالی طرف نه په ځان باندې یو عظیم نعمت وګڼئ. نو محترم عزیزانو، د خدای په وجود دلیل ظاهر کې درته خیم یو دهری راځي او یو مسلمان ته وایي چې ته خدای وینې، وایي چې نه، وایي چې خدای نه ویني، خدای نشته. هغه وایي خدای شته، وایي کوم دی، وایي تې نشې لیدې، وایي دا څنګه خدای چې دې نشې لیدې، وایي دا سیز وایي چې ته به نشې لیدې. په منډه لاړ کور ته او د پیو یو ډک جامې راوړو. نو ورته وایي دهری راته وایي چې دا غوړي د څه نه وځي، وایي د پیو نه، وایي هم دا جام دی په دې کې پیری، ما ته دې کې غوړي وخوره. وړی تاسو په یو کمی نه نشلی دی، نشلی دی، وته وی زه نه وینم، وته ته خدای په قهر په بمخته شي، د خدای په غضب بمخته شي. و ظالما چې ته په یو کې دی کې وړی نشلی دی، نو ته به خدای څنګه وینی؟ خدای ستا غون تلم یا بوج نشلی دی. که خدای لیدی نو موسی علیه السلام به لیدلو. حضرت موسی علیه السلام الله تعالی عنه کوي، ارینی اے رب العالمین ما تذان خایا. اللہ فرمائی و موسیٰ علیہ السلام لن ترانی مال رشدی ولیکن انظر الى الجبل، لیکن دی غر طرف تا وګورا. چې سوق موسیٰ علیہ السلام غر تا وکتل، رب العالمین د خپل ذات ته جه تغر باندې واچول، غر زری زری شو. فخر موسیٰ سیقا، نو موسیٰ علیہ السلام به شراب پریوت
حضرت موسیٰ علیہ السلام خدا نگیری دلے او یا دہری او سوشلسٹا او کمیونزم والا تب سنگا خدے ہوئی نے خدا تیری جلی دے خدا بمگا گورو اے محترم خوپا دی دنیا کے نا اغا جہان کے او دا خدا پوجود باندے یا بہترین دلیل ساسو مخ کے پیش کم بخاری شریف جلد اول باب صد سجود کے دا حدیث ہو گو رہے ما چه سوخ کی دا خپل استاد نا بخاری ویل آغا وقت دا حدیث دا ما یاد دے مولانا عبدالرحمن صاحب او مولانا عبدالمنان صاحب دا دمینے اسیدن کیوں مولانا عبدالرحمن صاحب وفاد دے او مولانا عبدالمنان صاحب جم دے دے دا مولانا عبدالرحمن صاحب دا علم یو لے غرو او وقتی چی بخاری ما غنا ویلا دادا ناسی گل ناسیب شاگر دے اگر دا حسین احمد بدنی شاگر دے الحمدللہ دا دیوبند دا عقیدی دا علماؤنا دا کم چستا مدرسا دا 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 نم اسلامی شرگر دا دا علماء دیوبند برکاتی دا دا علماء دیوبند دے کی پاقی دروانا دا دا تاسد دادی کری در کوم اے شرگر والا اے بیزو خرکی والا اے دا ذل مردان مسلمانانو کہ تاسد نیغ الار گو رہے صراط مستقیم گو رہے دے افراد او دے تفرید نا دیو دا لار بولے اگا صرف او صرف اگا دا علماء دا علماء دیوبند دا قیدے لاندے را نو خدام دا علماء دا دیوبند دا لمنے نا جدا کوا ما امین دا لخلاص ہو رہے من کا تاسوحاق گو رہی او پا میدان کے حق تو وچلی ری اب صرف علماء دیوبندی اب اگر کے درباریان ملان نوی اب دا حکومت چمچن نوی اب دا اللہ تعالیٰ پا دین بانی مہین وی ہمیشہ بتا تپار دے کے لگی آئی اگر تپار قسم رکواتو نے ملاوی گی پی پابندے با لگی پا میں دو میں اشتی پابندی لگو لیوا کوار ڈیویجن بانی منی کروں التشیگان دیو تبا نوی دو میں اشتی ختم شوا اس سبانہ بلو بیاروانیم خدا دے خیر کئی اسیلی چی بیگالا یا سبانہ بانی بیا چاپو لگئی خو انشاءاللہ کوشش بکم کپا سرگان دی کپا غلا نو محترم عزیزا پا شیگان پا بندی نشتا شیغا صدیق تا کندل کئی عمر تا کندل کئی عثمانی زنورین تا کندل کئی حد بی بی آشیتا علیہ دباللہ زناکار ہوئی تاغی پا بندی نشتا او جغنیلا او جننجو ما غریب ملابانی پا بندی لگے او تاغیر لگے شد سہدیانو اوستا دا تمام پیغمبرانو دا تمام اولیاؤو صفت کل پا ما پابندی لگے او چسا صحاب اکرامو تک اندل کئی پاگی پابندی لگے پیٹی موشو پتاشا دونے غیرت تاکی نشتا چتا تا پا صدیق باندے او پا عمر باندے پا عثمان باندے پا بی بی عیشی باندے او پا امیر نوابی آبانے معاویہ صاحب آنے نندر شی چتا لنگ نظر دی تسنگے چھ اسلام آ رہا ہے اسلام کا تحیو کر چکا ہے اسلام انشاءاللہ جل آنے والے ہیں وہ تیزی سے آنے والے ہیں نبی راولے انہیں راوستے شاہ راغلے اندرہ نبوتو راغلے اندرہ نبوتو اس خلاف کی بلا بلا راغلے اندرہ اس پاکستان کی اوبل غی مدین داغلے دے غی مدین عمران بچی تباکلو بچی دسکین تباکلو مادیگر اسا سوباری او اسر ڈینڈے دو تا سوبارے ہم دیو تا بلا بلا ہوئی پول بچی لو جوانان باتو دی دما دیگر موسیلا دما خام موسیلا دما ستن موسیل رکی پا پروگرام لا یوی بجی پر اغیت ناس دے لسار موسی پا خوب کے لا سنور موزونا دا عمران دا برکت نظما دا بچو نلارن دا دا سکن پا ایمانے وائی او جرنیل سیب خدا دی پستر گلون کا لغن سلام خامش کا چل در تخیم ستا پئی بل رو بے پنو ببانی لگی دا بچی چھ ڈنڈے کئی دا بچی چھ بیڑی لاسکے رے دا دی پیسو باندے استازان نیسا تیشن پیدا کا چھ دمی بچی پائی کی بے کسیف آئے کی الجبرا جمیٹری حساب اردو فارسی عربی اغوائی چه سبا صد دویزن کیا لکان پرچکی اول نمبر راشی نو پیمانی وایا
چتا زما بچولا او یرا انام خانلا بیکی پینامون کی بیکی موٹر و لارے ورکے اپا دنڈے وانی انام ورکے زما بچی بیا سبق نوئی ام دا گا دنڈے بوچھ تیرا خلاصی ام چی دن پاتشو ام چی دنیا پاتشو دا دستے کنے پا ایمانے وائے پا دا گا پیسو باندی جرنیل سے پیشن استازانو نیسا دا لکان دی مازیگر دی سکرونو تا یا کلبونو تا یا بل اجرو تا دیدی آل تا دی تعلیم ازدکی چه سبا صد دویزن کراشو پرچک خراشی نو دلتا گانڈیا دلتا گونڈس کے دی دلتا کرکٹ دی دلتا میش دی تو نمر دا غریب کے لا چه سواح کے انتحان راشی نو بیا نگران تاوی چه زما بچی دی دا پلانکی رو نمبر دی ان دا دریش چرگان او دا لسا گے دریش چرگان لسا گے والا او پندوس روپیان والا خوچ زما بچی باندے نقل گوری بننے کی وی کن وی پا ایمانی وی نقل و سرلتا ولی نقل پی علاکان تو نمر غریب لوبا کرے دا خچی بیا پاک اول پاس کی گی نکا پاس کی گی نبیا دا غبل لدی چی کم پرچی بوری چی اگر پاس کی نبیا نمبر کم بوری نبیا پا نو کرے کے نالی نبیا دا سر کدی نی پیندو در روپیان بورکے مستازی بیلو چپاسی شی حکومت دوم را لون دے دوم را لپل دے بچی دے پا لوبو تباک لو نیو طرف تلوبی دی بل طرف تا ڈانسو دی بل خواتیوی دا بل خواوی سیار دے بچی تباشو ار دکان تا چوار شہر بازار تا ہاں میوزک سنٹر جو قدمالا میوزک سنٹر شہر شرگر کی بنی چطور تما تا مخامخ پکے ناسنی میوزک سنٹر اپنا شیرو رو دڈا دڈم تو بڑا آئے ہائے آئے ہائے میوزک سنٹر پا ایمان ہو ای سمرہ غلط نم دے دا غریب دا مجبورے نا دکان کرے دے چھتا پتلی جی دا سین میں ڈمان دی تو دا کار شروع کا کتا سے تو باوی ستا سودا نا کہے دا غریب بس سبا بیا دا ٹماٹو دا لگانو دکان روان کی خطوی کی سی دام دا سی دی دا تا پتہ لگی نخفان شہرونو قسم پخدے دنیا پا بل طرف روانا دا دین پاتے دے اسلام پاتے دے قرآن پاتے دے بس دمتوب دے ادھن پہ سر دے پاکستان کے چھ سمرہ دمتوب عام شو سمرہ بی حیاء گریا مشوا دا پا بلی حکومت کے نوا نمحترم عزیزا خبر میں دا کولا چھ دا بخاری شہر جلد اول حدیث تے چھ رد دا قیمت چھ اللہ بیلانو کی وَمْتَعْدُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ اے مجرمانو زمادہ نیکانو بندگانو جدا شے اللہ بیلانو کی او مجرمانو جدا شے اللہ مو دا مجرمانو دا نمنا پامان کے اوسا ترونو یا اللہ دا سیرت النبی پا جلسے پا برکت چھ دا سمر ماسر جماعت کے ناسی یا دا بار ولالا و ناسی خدا یا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پا جڑا کی فورت دا قیمت داغا دا جنڈے لان دے خدا راولا امین وائے گرے پا دعا کدیر لیا سر دے اگر چی باز خلق دعا نمانی اجیب دعوت دا ازادعان فلیستجیبو لی ولیومنو بی خدا فرمائی چی پا کم وقت دا وقاتو کے معنی سوال کینو کوا ازا علماء طالبان ناسی اجیب دعوت دا ازا ازا مانا پا کم وقت دا وقاتو کے معنی سوال کینو کوا ما پا سوال خدا دیر خوش آلیگی او چی کم سر خدا نا سوال نکری راوالا وی قرآن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین اللہ فرمائی ویستکبرون عن عبادتی مولانا شیف علی صاحب کتاب راوالوا داغ تفسیر راوالوا ویستکبرون عن دعائی چه سوک تکبر کئی زماد دعانا مانا سوال نکئی اللہ فرمائی سیدخلون جہنم داخرین زا انسان بز جہنم تداخل اوما چه مانا سوال نکئی زب جہنم تداخل کن مانا بسوال کے ہر وقت بے کے پا ولالا پا ناستا پا روانا پا غم کی پا خادے کی پا خوشالے کی فرض و نفس نفس و نفس سنت و نفس مستحب و نفس
روجی نه پس، حج نه پس، زکات نه پس، د خوشحالۍ نه پس، د غم نه پس، هر وخت د اوقاتو کښې ما نه سوال کوه، او چې څوک ما نه سوال نه کوي، ويستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، چې ما نه سوال نه کوي زه به جهنم ته داخل کړم. نو محترم عزیزه، ډېره ښکلې اجتماع ده، دا دعا کوم چې خدای پاک ما او تاسو ټول چې څومره ناست یې په ورځ د قیامت د رسول الله د جنډې لاندې راولي. والا به اعلان کړي وامتازوا اليوم ايها المجرمون، مجرمانو دې ګس طرف ته جدا شئ، مجرمان به ګس طرف ته شي او نیکان به بیا کښې طرف ته دار شما الله ولاړي. الله به اعلان کړي جهنمان جهنم ته روان کړي او جنتیان جنت ته روان کړي. څه وخت چې جهنمان جهنم ته روان شي نو الله به اعلان وکړي چې نه په خپو مه بوځئ، سرونه لاندې کړئ، خپي ورنه باندې کړئ، سر لاندې او خپي باندې جهنم ته روان کړئ. الله دې دین امان رکړي. سر په یو چینه باندې تک ټول وجود به وي، غسل سره به یې خدای پاک دا وجود ته سپین اوښی اوبړې اوبړې به وي. یو ساعت به ناست وي، وایي خدای به فرشتو ته وایي چې تپوس تېر که چې اوس هڅه غواړې، وایي به یا الله باس خدای دا ډېر لوی فضل وشو چې جهنم نه بار ته راووتو. چې څه موده تېره شي بیا به جهنمیان وایي چې خدایه رب العالمینه جهنم نه خو راووتو، توبه م قبوله شوه، خو یو مهرباني ده وکړه چې د عراف ته م راوله، د جنت او د دوزخ په دې منځ کښې یو پوله ده، جنت ته به م ګورو او دوزخ ته به م ګورو. خدای به وي نه بل سوال به کوې، یا الله بل سوال نه کوي. څه موده پس به الله تعالی وفرمي چې روچت یې کوي، چې روچت یې کوي عراف کښې کېنئ، دې خوا جنت ته ګوري، دې خوا دوزخ ته ګوري. نو وایي به یاره ډېر لوی عظیم خدای دی، ډېر ارحم الراحمین خدای، توکل په خدای یو بل سوال کوو. وایي به یا الله چې دا دومره مهرباني دې خدای وکړه د جهنم نه بهر ته رالو، دا عراف ته پروردګار عراف کښې ناست یو، یا الله خدا مهرباني وکړه چې د جنت د دروازې نه م بهر کښېنه، و کله کله به راباندې بوی راشي، دا م راباندې ډېر دی. نو خدای نه بیا بل سوال کوی، یا الله بل سوال نه کوو، خو خدای د دې جنت دروازې نه م بهر کښېنوه. اخو ارحم الراحمین ده، لکه راکو دی کوي عراف نه به راکوشي بار به کېني، کله کله ورته د جنت هوا ورشي. د جنت هوا د پنځو سو کالو په مزل باندې روانه ده. د ترمذی حدیث کې راځي چې د جنت خوشبوی به د پنځو سو کالو په مزل بار ځي، لیکن په یو سړي به نه لګي. ابه څوک دعا کوي چې پکې رانه شي، ابه څوک هغې ته وایي دیوس، په دوس سړي به د جنت بوی نه لګي. اوس دوس وایي چاته جومات دې دعا کوي چې خدای پکې رانه ولي، او که راله نو ځان به ته وباسئ. دوس هغې ته وایي چې چا سره ښځه بهر روانه وي، لیډي روان یو لیډا خنځیر به پسې روان، او د ده ښځې ته خلک ګوري، دله پې شرم نه ورځي، دله پې حیا نه ورځي، دا دیوس دی، او په دیوس د جنت بوی حرام دی. د پنځو سو کالو په مزل په ده د جنت بوی نه لګي. یا الله پاکستان کښې دوسان ډېر دي، خو خدای مونږ ته وساته. ښځه سره روان وي، ښځه ته وړاندې روان وي، لکانه ته ګوري او دې م ګوري چې زما دې ښځې ته خلکو وکتل، نو دې پرې لږ خوشحاله چې زما دا شیخ هم څه شی دی. آی ته وشرمېږې، وشرمېدل یا وشرمېدل چې تا له په ښځه شرم نه درځي، تا نه غټ بېغیرته او دوست کوم کېدی شي. اوس وایي چې دا ملا صاحب کنځل کوي، نه چې کنځل نه کوم، دا د حدیث الفاظ دي وروره، هغې ته په کتابونو کښې دیوس وایي. نو الله د دیوس د بوی نه او د جهنم نه وساته. د پنځو سو کالو په مزل به خوشبو روان وي، دا جنتیان به اعلان وکړي چې رب العالمین یا الله سم د جنت هوا راباندې ولګېده، نو یا الله چې دا دومره مهرباني دې خدای وکړه، اوس هم د دې جنت په دې درشل باندې پروردګاره کېنوه. دا درشل نه ده، دا باغ چې دا د ور په منځ کښې ده، په دې درشل هم کېنوه. یا الله دننه به م ګورو، بهر به م ګورو. نو خدای نه بیا بل سوال کوی، یا الله بل سوال نه کوو، خدای خو پرې درشل باندې م کېنوه. الله به اعلان وکړي راپاسئ په دا درشل باندې کېنوئ، په درشل به کېني، دننه به م ګوري، بهر به م ګوري. دننه دننه علا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، نه سترګو لیدلي دي، نه غوږونه اورېدلي دي، نه په د مؤمن بشر کښې تېر شوي دي. داسې نعمتونه دي په جنت کښې دننه چې په دا درشل یې کېنئ او دننه ګوري. څه ته ګوري؟
قرآن را واړوي. الله فرمائي ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. چدکم مسلمان پڑھ کے دا اللہ نہ ير رالا دکم مسلمان پڑھ کے دا اللہ نہ خو پیدا شو ددی مسلمان لپار جنتان دو باغون بیوی فبأي آلاء ربكما تكذبان. وده خدای بندگانو و پیریانو و بنی آدمو ده خدای پکم نعمت بای ناشکری کوئی اس بچه چه خدای سنگ باغ بای نخلی ده باغ صفت و را زواتا افنان ده گن سانگو خاندانی با پکی ولاری وی بوری بوری اونی بای مزیدار مزیدار باغونا بیوی فبأي آلاء ربكما تكذبان. وده خدای بندگانو نکا کم نعمت بانا شکری کوئی وده شرگر والا بچه خدای باغ مراغی یا اللہ انم پکرالی پروردگار چه ده انو لان جو ببیگی نو دیر امد کئی یا اللہ دو بے انتظام بی کبنی خدای فرمائی خفن شئی سیه ما عینان تجریان او پدی باغن کی با گچنی بیدن کی وی فبأي آلاء ربكما تكذبان. اللہ فرمائی سنگ باغن بوی اللہ فرمائی فیهما من کل فاکہة زوجان او پا دی باغونو کی بتا تا دا ہر قسم نا جولا میں ملاوی گی اوچھا با ملاوی گی درمل با ملاوی گی نیم پختا با ملاوی گی فبأي آلاء ربكما تكذبان. و دا خدا بندگانو و پیریانو پکم پکم نعمت دا اللہ تعالی شکوے تب یا اللہ باغ دمراک یا اللہ انہیں دمراکڑے پکے دے بمراکڑے پکے دے میں وجہ تمراک کچھ ما با دنیا کی میں با اخوڑا او کور با میں روٹے اخوڑا دا ولو مور با بالا خواچو ما بروغن تجد اوالا یا اللہ دا خدا دے تکیاو گئے ما علتا با انتظامی کبا نوی خدا فرمائیوا دا اکبر بچالتان انتظام میں در اللہ کرے دے متکین علا فرشن بطائن حامن استبرق تکیاو ان کے بیدا تمام جنتیان پدا سے تکیاگانو باندے چھے لاندے ابر بید ریخموی اس تبرق مانا غٹ ریخم دی دا غٹ ریخم نبلاندے ابر جوڑی خدای خبر چھے باندے بے سنگئی اور خدای فرمائی چھے تدل تناستے پسو فسٹ کے ناستے او دا اکبر باچا لکے او تپ دا خلقی غال نخلی خلقی بے دل درکو ما اس برختے نشم اس ملاسے بندونے چھتے شم طالبان را فرشتنا انہیں تغطی نشما نخدے فرمائی چی غفا نشی وجن الجنت این دان اور اول دمی او دان دا بڑی نزیوی بس خدا خل مبارک لگوازوا نمیو بڑیل کو لٹو میں چکڑے تارا روانی خدا خل لگوازتا وجن الجنت این دان اور اول دمی گو میں ہو گئے کہ شکا اول دمی ہو دان دا با دیر گئے کہ آسانی و دیر بنی دیوی اے شرگر والا خدای مدا نعمتون نصیب کا اور بتے چھ یا اللہ باغم رائے یا اللہ انم پکرالے باغم انم پکرالے سو فسٹ کے ناس ان پخلکے گو حالم او خدای دنیا کی مدار مانو چھ یا پروردگار علم چانور خورن راکولا چاوے غریبے چاہ پمینا بانے غب نجرے نو یا اللہ دخد انتظام بلد کبینی تخلے ونیستے لنے شما خدا فرمائی خفا نشئے فیہن قافرات الطرف لم یکمسن انسن قبلہم ولا جان جنت کی داسی بیانی دی قافرات الطرف نظر انہیں بندی لم یکمسن انسن قبلہم ولا جان چستان مقبن انسان لی دلی اونبا پیرے تیری نظر لگی دلی داسی خدا نظارے گا چھ لم یکمسن انسن قبلهم ولا جان تانا باب نخطي نبني آدم لدلي نبكي لدلي اس ديتا خذوا يو خذم دادا خذي درورا چه بازار كرواني وي پا غطو غطو گوري دبو قيفل و پا پوزكي
او سترگی نشرمی گی حیاء پوزی لراغلی دا این در خدو دغدا لا لا بعد بگی چشم ارمان دی چی ما نارمو لالات کی حکومت راغی چی ما نخذ باغ زیارت ترانشی نرانا بیتی سنما تراشی نرانا پوچ بازا تراشی نرانا تا سیدیم تراشی اگر زمنگا پا ملک بیتی سیدیم کرکتو نا پاکستان والا اعلانو که شکی خور سیدیم ترادش ای باغتا او دا سلو دا پار دوم ٹکٹو او دا خضر پار دوم ٹکٹو او دا برازی چه عورتو کی لی پردے کا نظام بھی کر دیا ہے خواہ چه خضر دا پورنا روانشی او سیدیم ترالا علکانو جانگی غفتے لے او دا خفیت پتون اخکاری او ستا خضر تا گوی دا پردو یسرو فسپدر دو پا حکومت کیو سیبو خلی لطارا خکور دے قرآن فرمائی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا خدا فرمائی خلی کور کی نوائی باری مرو باسے زمون مہربان حکومت فرمچنا وقرن فی تیڑی مہننا فی صدر والبیشاور خید کستیڑی انترالا پیندیش روپے ٹکٹ دے پر دے انتظام والا شوی دے پا دا خدم لانت دے او چی کم سری و سروان دے پا دم لانت ہو ریگی پا دا خدم لانت ہو ریگی اے شرگر والا غیرت مندو پیر کوئے چی خدا نو زیارت تپری دے نی بازار تپری دے نی سٹیڈیم تپری دے او نی سیل تپری دے غم خادل بزی خویدنین علیہن من جلابی بہن علبزی چی سر نقو پوری پٹ روانی قرآن فرمائی که دا قرآن قانون منی خدا و که نمانی امدیافتا خو خدا محترم عزیزا لقرآن قانون خمون پاتی دی او زمون مشران را روان دی او منبران پا جوری گی پا ایمان دا توین چه دا یو امدیاش بدا غریبانان مندی وی لفظ و شلشل بجرگه کئی مال بوٹ را که دا جولا پا خوپرو دی دا ننداد پا خوپرو دی دا تینزو که دا پارا سمر منتو نکئی او دا پندوز رکالا او دا لازوار جن دا پارلو کوشش نکئی نو محترم عزیز آغا بعد دا که غریبانان امراشی پام کو غریبا چه دا خانان منس کرانشی کنی غر کو تبابا شی ضرور نجر اسیگا اٹونا مٹونا دوزا پردا باری پا که غریب راشی دا غریب بمولا کار کئی ما اوزل طالبان تصویقو دی اجنی ادب کتابونو که رازی بی ازماری او شرمخ او گدل مسلاتو که چرازه طول و مرمزان دان اخکار که زاد را پشری که اخکار که رازه زان لحکومت جورو زمریم لار شرمخم لار گیدرم لار اخکاریو که چه اخکاریو که نو که خودل نو دا زمری شرمخ تو چی یا یو حضیب اخسن بیننا سیدنا پنگا که دا اخکار چه کم شوی دا پنگا تقسیم که نا شرمخو توی چه حساب قدر یوسا الحمار لکا غٹی دا خرفتاشو والارنب لفالد او دا سویا دا چکم دا گیدر شوا وزبیو لی او دا غرغن توسی دا زما شوا اخو زماریو چه شوار شو دا شرمخ دا سرگو والا بوچه تال زو غردولا دا سرگ نوخ بیگی لا آلد تا دیوال تا دادا والا کتاو کئی که نا گدر پر اپاس چاہی قاتلک اللہ ماجلہو بالقسمہ و تخدید کور روان کا دا قسمہ دا دا تقسیم سوک دا سکی لگا تاجوک نظمارے ہوتی تیوکا کن تیوکا کن نوتی چوبا چاکاری گما الامر اوضحن خبر سافدا الحمار لغدائکا وزبی لعشائکا و بالارنب تلذفی ما بین ذالکا سیب قاریگا ما خرد دا سبا شو اسید دا ما خام شو او دا سوی پدی کچا گرمه کی دان لگویتی ناشتو تکی تکی که ویلک من اینتا علم تحادا دا تقسیم دیکن نینک دک ویلک دیر بیه دک دا کم کالشتا تطولی کم گریجویٹ کلی دا تقسیم دکری وی جن گریجویٹ تطلی ما نا کالشتا تطلی ما دا تاریم دک من عین زئب دا شرمخ دا سرگینا دا غنه خود سرگا ویستا زما دا سرخط را دا سستاش رو را دل تباسو مشر خان لورکی کدور نکل غریبا سرمن دا نو باسی ناسوی موتو نموتو نگروان دی رو را زور سودا دا بس خوچ دا چا بریتان چا جو
او کلاشنکوف یې غاړې ته پروت و، بس مشر دی، او چې د چا ږیره وه او د چا لاس کې تسبیح وې، د چا لاس کې ګیره کې مسواک و، هسې شیخ صاحب په قلا کې ان ته په دې نه پوهېږي ښه واقع دی چې پرې نه پوهېږي واقع چې شیخان او مولیان په دې قصو په دې دوکو نه پوهېږي. نو خدای ته وګورئ، ویم دا نیکان نیکان خلک په قلار کې نه وي، پرېږدی دې سرمایه دارو ته او مالدارانو ته چې په کور کې پکې ړندې سی او مشره کوي. نو مشري نورا چې بیا مشر شي، نو بیا به هم باره شکل دي نه، نو بیا به په حجرو کې ډزې کوي چې هلکه پلانکۍ ممبر پاسو ډز هلته کوي که نه کېږي. او ممبرانو، او چیرمینانو، او ډز والا دې شرګډ کې پروس کال یا بل کال بیکې دلته چې د وادو او په ودونو کې چې تا کلاشنکوف فلاشي و پکې څومره لګېدلي وو، مونږ به اورېدل چې پکې اتلس اوولس کسان لګېدلي دي. واده کې ډز حرام دی، په سنت ډز حرام دی، د حاجي په راتلو ډز حرام دی، په پاس کېدو ډز حرام دی، په سنت کې ډز حرام دی، د ماشوم په کېدو ډز حرام دی. که ډز کوې نو ما ته وګورئ، زه ته چل خیم کلاشنکوف راوالئ، توپک راوالئ، سبا ما بله ورځې روان شه په تورخم باندې واوړه، هلته منکرین خدا دي، نه خدای مني، نه پیغمبر مني، نه رسول مني، نه جنت مني، نه دوزخ مني. روانه کلاشنکوف د مخامخ ته د دغې فروشیانو سروان ته مال یې راوړه، مال یې غنیمت دی، ښځه او لور ترې راوړه، بغیر نیکه ساته د حضرت مهتمم صاحب د نکاح هغه سل روپۍ هم پکې لاړې. زما ملا هغه سل روپۍ هم پکې لاړې د نکاح، ځکه چې بغیر نکاح روانه، که دې خوښه وه خوښه وه، که نیله شل کالې ساته او دغلته دارالعلوم دې خوا ته میله لګي، بس هغې ته یې ور مخامخ ته خرڅه کړه، که هلته چن اغېسته نو تخبیه ته یې ورولم، که هلته چن اغېسته ات منظو ته یې راولم، یو بدل پکې زم والم. نرتوب دا دی سړو، نرتوب دا دی چې لاړ شئ مجاهدین جوړ شئ، اسمان ته ټوپک ونیسه ترررر، داسې نرتوب خو نه دی. یا اور شیرګړ والو، او بیا کې بیزو خرکی والو، او مردان والو، پیخور والو، دا نرتوب نه دی چې د بوساری نه پناه کېنه او مسلمانو له تخته نه بیا باړه کې ناستې یا په جمرود کې ناستې، دا نرتوب دی چې سړي له نو بیا وتښته. محترم عزیز، نرتوب چل دغه دی چې جهاد ته لاړ شئ او په جهاد باندې سیلوار واچوئ چې چا څوک ګډه شوق لري هغه سړی زه کامیاب ګڼم. نو محترم عزیزانو، راشئ که الله نه یره کوئ او د الله تبارک و تعالی بندگی کوئ، نو د آقا نامدار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو باندې عمل وکئ. نو خبر مې دې پورې کوله چې څه وخت کې په ملک اسلامي نظام راشي، نو په ښځو په پابندي ولګې او ښځې به داسې ژوند تېروي لکه څنګه چې د الله د قرآن فیصله ده. نو تاله به خدای جنت کې بیان درکوي. نو قرآن کې بیان کوي، فیهن قاصرات الطرف لم یطمثن انس قبلهم ولا جان، داسې بیبیانې دي قاصرات الطرف نظرونه بندي، لم یطمثن انس قبلهم ولا جان، ستا نه مخکې به نه بني آدم لیدلي نه پې د پیري نظر لګېدلي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اوس بچې چې خدای رنګ به څنګه وي، د ښځو رنګ به څنګه وي، خدای ورې رنګ درته خیر. قرآن فرمایي كأنهن الياقوت والمرجان، په صفه کې به د یاقوت او د مرجان غونته دفا وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اوس ردونا نعمتونه دي، او سړی په درشل ناست دی، چې ما په درشل کې نه و خدای پاکه دننه به م ګورم، بار به م ګورم، په ایمان یې وایه چې په دا درشل دي کینولی او دننه م ګوري او بار م ګوري، دا خوري او غلمان په خدای قسم پښتو کې متل دی، ته خوبه چې هغه پلار ټینګ شي، بس په دغه درشل به وچي. یا الله چې دا دونه مهربانې خدای وکړې، یا الله ستا مهربانې بالکل منم خدای ترحم الراحمینی،
یا اللہ دا جانن نبار تر عالما دا بار ناراس تر عالما دا راس نبار جنت ناسے ما نو یا اللہ اس پا درشل بانے ناسے نو خداستا خدای کے بیس کا میرانی شی دا بخاری سی حدیث کی راہ دی یا اللہ لگا میرا بانی اکلق انتا میں وردن نکا یا اللہ لگا وردن نکا حدیث کی راہ دی چی اللہ یتحکو اللہ تعالی با اخان دی دا اللہ دا خندان مراد دا اللہ رضا دا خدای بی رادن نکے دن براشی لکا دا لکان و دا باباگان چی پدا میانس کے ناسی چی جنت منس تراشی نو خدای با فرشتو تو چی دا پوستو کیسا وارے وی با یا اللہ باس یا لکاو وارے نجی باس یا دا خدای با اندگانو وارے کن اصولے کی بیدارشی کمون بل خوالو کو خدای چی بار تو دے بس اس خود دن را دلی نظر محترم عزیزانو خدای با اعلانو بچا جنتیانو مخوانا وائے چه مخواری رب العالمین ما علیق بشانی با فل ذات مبارک تا او یا ذر پردی لگولی دا نور اللہ براحکت کی وی با جنتیان مخراوارا وی سوخ چه جنتیان پا جنت کے مخراواری زما دی پزاد دا خدی قسمی او دا اللہ پزاد باندی دا بنی آدم نظر لگی نو دا طول جنتیان پا جنت کی اووازو کی سبو وی با اے پروردگار جنتو دوزخو یا رب کیا کرو جنتو دوزخو یا رب کیا کرو عرضو ہے ہم تجھے دیکا کرو یا اللہ نم جنت پکار دے او نم ستا دوزخو نو حر غلمان پکار دی کچھ یا اللہ ستا دیدارو پا ملوستر گوان پروردگار کولے دا اللہ پا دیدار کے دا اللہ پا لیدو کی دم رخون دے محترم عزیزانو چی دا ما پا زاد دا خدا قسم دے چی دا جنت خوری غلمان بشاتکے او اللہ تا بگورے نظرہ مسلمانانو دا اللہ دیدار بکو کم دے بکو طول ہوا ہے جنت کے انشاءاللہ رزیز اب دا سرگی نوی اب دا بدن نوی اب بے کی دا دا با گولا نی دالا سنا با نور بدن با خدای موتا ترا کئی نور سرگ برا کئی پاگ سرگ با دا خدای دیدار کو نو دا خدای ملاقات شتا کو پاگ جہان کشتا سوشلس والا کمینو دن والا خدای نمانی نو اے سیرت جلسے والاو دا خدای پا وجود بانے دلیل دارے چی او بودے دا دا گیا دا سرخا کئی دا پاس پی او دہری راگی بودے تا خدای پی جنن چی خدای شتا بیاو وی خدای دا سنا معلوم ہے وی سرخین خدای معلوم ہے سرخین سنگا معلوم ہے بے بچیا نو چھ سرخا چھو لو ما نو تار جوری گی و چھ سرخا درم تار نجوری گی معلومی گی دا چھ سنگا سے سرخا چھو لو تار جوری گی دا سی معلومی گی چھ تول جو لیل سی النہاری و تول جو نار سی اللیل اللہ فرمائی رب العالمین فرمائی شپو رس کی نباسما رس پشپا کی نباسم معلومی گی دا چھ دو گئے کہ سرخا چرلو ما تار جوڑی گی معلومی گی دا چھ دا طول دنیا چلو ان کے واللہ دے فلک الافلاق حرکت ورکی دولابی شکل سرا سنگا چھ دا منچک او دریازی سید سلسلسہ فلسفرہ اللہ تعالی رس شپا کی ننباسی شپا پر رس کی ننباسی معلومی گی دا چھ دا طول دنیا چلو ان کے واللہ دے طول وائے دا طول جہان چلو ان کے سوگ دے نمحترم عزیزہ خدیشتا خدای با نونگا گورو خدلتا نا اغا جہان کے نو محترم عزیزانو نن اللہ تعالیٰ پا دنیا کے منکرین خدا پیدا شوی دی بل منکرین صحابہ دی بل منکرین کرامت دی بل منکرین بیکی ولایت دی دا سی خلشتا پا دنیا کے محترم عزیزانو تا سو دیر پارا کوشش کرے چی زان بیدار کے او دا دین نزان خبر کے علماء اتلان شے چی دا رب العالمین پا اغا دین بانی مین شے او دا سی مین شے سنگا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ کے اعلانو کو صدیق اکبر ایمان دوڑا خدیجی بھی ایمان دوڑا عبی سے بھی ایمان دوڑا او پہ یو یہودی دی او ظالم دی امیہ بن خلف نام دا داغ پکور کیو سڑی دی حضرت بلال نام دا سو وقت چی دا امیہ بن خلف پکور کی دا بلال غفت آواز دا چی اللہ یو دے حضرت بلال آواز کئی یا احد یا احد یا احد امیہ بن خلف یہودی لانو کا چلا شدہ بلال رونی سے زکا کر کدہ اللہ نم نپریک دما زبا اللہ اپنا نما
زبا عزا منما زبا حبل منما زدا الله نم پا کور کے نپردما لاش بلالونی سے او کمی سنو باسے دا دی غر پا لمن کی سم لوے شگت لان دیوا چوے او دنی دنی گچ دا غر نراو آلے پدا سنور تکی رئی چی ترسو دا اللہ درن نوری درنی شہادت بلال در نخلاص نشی اے دا شرگل غیرت من در دلمیت خدا قسم نے حضرت بلال رونی ولو کمی سی تنویستو مکبان سم لولو عزیزار لخت پیدا کلا او دا بلال وجود بیوالو او دا بلال دا وجود نبوینو داری والی او آد دے کولو یا احد یا احد یا احد صدیق اکبر پیدا پاس راگی چی و بلالا خدا پت پت یاد آوا دا سی وقتو نم سولو فکر لگی دلی دیماتا اگا وقتی چا پزور دا خدای نم نشاغشتی چا قرآن نشویلو بلال خدای پت یادوا انہو علیم بذات صدور دے اللہ عالم الغیب و شاد دے نلدی وجن خدای پت یادوا دا یہودی دا عذاب نبخلاس او اللہ سرب دے برار آسرابی توی اگا بے خجی بس خوچ صدیق اکبر خواشو پا بلال بیا شخ راگے اشخ چرا شخ بیا سلی لے ونی شنگنا عشق آمد عقل او آوار شد صبح آمد شمع او بیشار شد ویچ سواقی عشق راشی نو عقل تختی او چه نور روخی جنو بیادر آرانانی وی عشق راگے بیا چه غقلا یهودی بیالا نو کچی ورش بلال دونی سے کمیستی نو باسی او پشکو کی سملوے چیزا ما پکور کی دا اللہ نم بیاوان لی پا خدای قسم دے بلالی سملولو دا پاسی پی گٹی کی خودے او ظالمان ورطا والا دی او گزارم ورکی یو ترستا دا بلال دا وجود نوین داری وی بل ترستا آواز کی یا احد یا احد یا احد صدیق اکبر پیدا پاس راغے و دا خدا بند ما ہوتا تیر چی خدا پٹ پٹ یادوا دون پا زور بانے چغم و خدا پاک بلکل سمیع بصیر دے لگ پٹ پٹ خدا یادوا بلال سو و صدیق پا خدا میری قسم وی یا بدا دی یہودی دا غلامین ما مولا خلاص کی یا بدا اللہ پا توحید او در رسول اللہ پیشک دا دنیا نلا شما پہ خدا قسم کے غلی غلی نام اوالم یا با دی خواشما یا با دی خواشما زخو پٹ نمتا یادولو تا تیار نیما صدیق اکبر سا پتو لگی دا چی بلال پہ رسول اللہ پہ خدا میندے پہ یو من لبازار سلاغ یو خستا غلام واغش جن کی پیسی روا چولی او نیگ راگے یهودی تو یهودی ہاں دا پیسیم والا او دا خشتہ غلامم والا او دا درنگ تور بلال با ماتر آتا اوہ یو پوریو خندل چی دفع دیر سادے دم را سادہ پیسیم راکے او علکم راکے دا تور بلال تور توری شوندے تک تور سرمندہ حبشی غلام باندے با کیسے تو خو ماتر دیر سادہ اختار شد مولانا رون سرمائی وی صدیق اکبر جواب ورکا پس جواب اشداد صدیق اے غبی گوھری دادی بجزی چون سبی او بنیدی من ہمی ارزد دکون من بجانش نادرستم نابلان صدیق اکبر فرمائی و ظالمتا تبتن لگی زمان تخدہ بان قسم وی شد بلال دا سخ کولی گئے کہ اخلاق و عاداتی چیزا مالی پا خدا قسمی چیزا بلال طول مال و مطا قربان کما و ظالمتان خوبی بہا درلال مقابلت دیکھو سواغش دا خدا رسول اللہ عاشق دے دگا دے درمی بوتستان غٹ کا مقلب النشتا صدیق اکبر حضرت بلال دلا سونیو او نیغی را روان کو رسول اللہ تر روان او صدیق اکبر حضرت بلال تو چیتا رسول اللہ لیدلی وینا یا لیدلی میند خراتی و خایا پنا لیدل مخمینو مخامخ شد اسو تخکار شو ویاغ دی سروری کونین دا زید بن ارقم پکور کے ناستے بلا چگا پہ آواز کی یا اللہ یا رسول اللہ حضور پاک مخامخ ناستو او پریوتو
او چې درځي کلا پریوت نو به وشه شو سرور کون نو ترا پاسې بلال ځان ترا ته غارس اغه بلال چې د يهودي په من لمن کې پروتو اوس د محمد رسول الله من لراغه او حضور پاک ځان ترا لړن کو او په دواړو مخه باندې خپل کو وی بلال تا نظر او قربان شما چې په بدن دې داغونه دي د ظالم د لاسه په شا باندې ماته داغونه ښکاري و بلال ستا د الله په دربار کې ډېر لوی شان دی. حضور پاک ته فرمې چې ډېر لوی شان دی. اوس د بلال شان واورئ چې څومره شان. حضرت بلال ته پیغمبر علیه السلام فرمیل چې بچیا زما د جومات بانګونه به دېنه پس سوی ځکه دی ډېر خوش آواز و د به ډېر ښکلی بانګ ویلو لیکن یو صرف دا کمې و چې شین ادا به یې نشه کولی د شین په ځای باندې به سین وي چې اشهدو له به راغې وی به اشهدو ان لا اله الا الله اشهدو ان محمد رسول الله د شین ادا یې نشه کولی. یهود نصارا راغل او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وفرمی چې عجیبه کسان یې عجیبه مسلمانان یې صحیح بانګي در کې نشته غریب شین نشي ویلی او تاسو هغه باندې بانګونه وایې. صحابه کرام را جمع شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل چې یا رسول الله حضرت بلال باندې اعتراض شین نشي ویلی د ده دا بانګ بند کو بل صحابي دې بانګ وکړي. مشورې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم اتفاق وکړ وی ډېره ښه ده بلال ویجي لبیک وی بچه ته به نن بانګ نه وی وی ښه جنه به ویم بل صحابي لاړ او بانګ یې وکړ چې بانګ وشو د بانګ د ختام نه پس برنه هاتفي اواز راغی. مولانا روم فرمایي گفت هاتفا برداری خیر الورا گفت هاتفا بردر خیر الورا چه سبب بی بانگ شد خانه خدا. وی برن آواز راغی چه ده بلال ازان خونن نده شوی دا سوچ منگ ازان ول مرید ازان نده شوی. حضور پاک جو آور کئی گفت دام مروز شد با شور زور شد مسلی راحت و شیطان نفور. یا الله من خودیر مزیدار بانگ شده او تمام مسلمانان خوشحال شوی دی او شیطانم دیر لی پروردگار تخته دلی دی من خودیر مزیدار بانگ شده. برن آتیفی آواز راغی گفت آتف باز از بانگ بلال گفت آتف باز از بانگ بلال خوش شدی بر عرش اعلی ذوالجلال.